وای حق وایم د ملګونو سوداګر واپس ګرځي خړی رډی راته وګوره کیدی شي سبانه یم. السلام علیکم ملګرو، سید جان یما. په دې سیر چې تاسو سره کوم کس ښکاري نو دا هغه عمران ریاض دی. کوم عمران ریاض به چې په سوشل میډیا باندې د عمران خان سپورټ کولو دا چې اوس کوم دی نو په جیل کې دی، او په جیل کې د ده بیا ډېر زیات خراب شوی دی. یا د ده ګناه څه و چې دا جیل ته لاړلو؟ د ده ګناه دا و چې ده د 22 کروڑ د عوامو سپورټ کولو. د هغه سپورټ به هم اوس څوک نشي کولی. چې د هغه سپورټ څوک اوس کوي نو د هغه سره به دا حل کیږي. افسوس پښتنو، زه ډېر زیات خفه شوم کله چې ما دا ویډیو وتل. زه ډېر زیات خفه شوم چې دې غریب ګناه څه و. ده خو هېڅ څه ګناه نه وکړي، صرف او صرف یې د عمران خان صاحب سپورټ کړی و. نو دا بیا ولې دومره غټه صدا ول وکړی کیږي؟ ملګرو، د عمران ریاض صاحب چې کومه اهلیه ده نو هغې دا بیان جاری کړی دی چې زما بچو ډېر زیات خفه دي، او تاسو ټول مهرباني وکړئ او عمران ریاض دپاره ډېره ډېره دعا وکړئ چې الله هغه رها کړي. نو تاسو ټول ته دا یو ریکویس کوم چې د عمران ریاض دپاره لاس اوچت کړئ، دا دپاره ډېره دعا وکړئ، ځکه هغه د دې قوم دپاره ډېره زیاته منډه تړله وه. له ډېرې سپینې سپینې خبرې کړي دي، حق خبرې کړي، له حق یې نه دی پټ کړي. نو پلیز تاسو اوس د هغه لپاره ډېرې دعاګانې وکړئ چې هغه د هغې تورو تمبو نه آزاد شي. ډېره مننه د ویډیو کتلو. ویډیو خپلو دوستانو سره هم شریکه کړئ. سید جان افیشیل چینل ورپیج هم در سره لایک کړئ. ډېره مننه. وسلام.